مالکن ولسی جرګې لخوا د خپل مالکن خپل بجلی په نامه د تحریک فیصله شوی. په دې لړ کې تاریخي کلي تاړه کې یوه درنې احتجاجي جلسې تابع شوې وه چې پکې په ګڼ شمېر کې خلکو ګډون وکړو. نور تفصیل د سید زمان صبا په دې رپورټ کې. کن ضلع کې جوړې درې بجلیګرې چې د اوبو نه 120 میګاواټه بجلی پیدا کوي، ولې دې ځای د ولس نه د تیلو او کویلې نه جوړېدونکي بجلی نرخ وصولیږي. یو خوا دې ځای ولس په ګنټو لوډ شیډینګ پریشانه کړی دی، نو بل اړخ ته یې په بیلونو کې د کویلې او تیل نه د پیدا کېدونکي بجلی نرخ وصولولو پریشانۍ نورې هم سیوا کړي دي. په دې لړ کې د ملکن ولسي جرګې لخوا د خپل ملکن خپل بجلی په نامه د یو تحریک لړۍ پیل کړې شوې ده او په تاڼه وایځای کې د یو درنې احتجاجي جلسې تابع شوې وه چې په ګڼ شمېر کې خلکو ګډون وکړو. جلسې ته د تحریک مشر محمد اظهار خان، زوړ صوبایي وزیر شکیل احمد، زوړ صوبایي وزیر شهراز خان، زوړ ضلعي ناظم غبران احمد ایډوکیټ، انعام الله خان، تحصیل چیرمن افضل حسین، علي محمد خان، محمد نجیم خان، منصوري سبزی، رحماني ګل او نورو مشرانو په خپل وینا کې وویل چې دلته په پیدا کېدونکي بجلی لومړی اختیار د دې ځای د ولس دی. د اوبو نه په 1 روپۍ یونټ پیدا کوونکي بجلی د 80 نه تر 100 روپو پورې خرڅوي چې د هغې په ضد د دې تحریک تابع شوې ده او د تحریک لړۍ به د ټول ډیویژن بشمول صوبې ته غځولی شي. تاسو بجلی دا د متحده هندوستان د ټولو نه اولنې د اوبو بجلیګرو دا په 1938 کې جوړ شو او د دغه چې زما پسینه بهېدلې دي، زما ځمکه یې خوړلې ده او د دې نه ماته د 1 روپۍ آمدن نشته دی. د خپل ملکن خپل بجلی تحریک مشرانو په ډاګه کړه چې دې تحریک په شا هیڅ قسمه سیاسي مداخلت نشته، ځکه چې د بجلی حق غوښتلو لپاره په هر سړي کې شعور پیدا شوی دی او هم دغه وجه ده چې هر سړی د دې تحریک کیسه جوړېدل غواړي. سید زمان صبا، هم پښتون نیوز، تاڼه، ملکن.